کوزه پریکړو پښتنو عثمان کاکړ سشلو ارمان لوڼی عارف افغان طایر داوړ سشلو په کار مې نه دی دا دنګ دنګ لکه اوښان پښتانه څه کوم څه دا دومره ډېر لکه مچان پښتانه په کار مې نه دی دا دنګ دنګ لکه اوښان پښتانه څه کوم څه دا دومره ډېر لکه مچان پښتانه سل کاله ژوند سل کاله ژوند لکه ګل خان چې غلی غلی کوم دو ورځې ژوند لکه منظور پسې خپېرلی کوم سل کاله ژوند لکه ګل خان چې غلی غلی کوم دو ورځې ژوند لکه منظور پسې خپېرلی کوم هغه متل دی چې شوتل کې دې واښه نه کوي ګاون چې هر څه کوي ودې کي وښه نه کوي هغه متل دی چې شوتل کې دې واښه نه کوي ګاون چې هر څه کوي ودې کي وښه نه کوي لما نه زړه غواړې ته هم ځان سره زړه راوړه زما دې کور دې اور وژلو ته اوبه راوړه چې تا ویلې که په لاس مې دا فرصت راغلو چې تا ویلې که په لاس مې دا فرصت راغلو په زړه رحمان ته وایه کور ته دې جنت راغلو ډېره مننه.